او زمونږه غل لبردین چې دی د پاکستان پښتانه دا لبردین د دغه سره د عربیانو سره خپل ژوند تباه کوي او یا به دغه اجراګانو سره پراته اداره دي کارونه وي الا په فخر په کې ویډیو هم کوي درهمونه پینولي نو د قشان خپل کار مخې ته بوزه الله به نور هم کامیاب کړي انشاءالله بیا راته ویم چې لالچ دې په سترګو کې همیشه ساته دا مه وایه زه پوره شوم همیشه اگر د سکول اگر ګریډ ډا قصه به دې ذهن نو باسي سمره استادان چې دی هغه نظر سره په کار ولا غوي را دي ما سره کار کوي غریب سړي دامنو هم د سړي دا غریب سړي دامنو را دي ما سره کار